بسم الله الرحمن الرحيم. دا مونږ راغلیو باغ نهران ته د خیره او کتی شي غالي موفلان شیپ دا دی ګړی موفلان چې د کوم ځای دی دا تاسو پتی شي موفلون شیپ دا پکې دے بلو بل تاسو کتی شي مخامې وخت دی ښکلی ماحول دی دا ملګری ماشومانو دپاره ډېر ښکلی ځای دی چکر دپاره ماښام کېدو والا دی ماشومان پکې فټبال کوي پکې ملګري نه سلام وي السلام علیکم ورو جانا Nice day, you did that.